یوه شپه وه ګرځېدم په رهگذرو، یو سرور و یو خمار و، یو مې زړه یو مې خیال و، او یو زه وم حیراني وه، موږ پنځه واړه خونخوار د ثوابونو، د ګناه په اسپه جګې جګې تللو، د فضا له قید و بنده راوتلي، او د سرو مڼو په باغ و ننوتلي. خو موسم نشه نشه و، لیونی و، شرابي و، ونو خپلې زرکنۍ زلفې څنډلې، د اسمان په سینه وریځې ګډېدلې، د برېښنا د سپینې خولې صداګویي وه، ناوې ډکې څڅېدلې، واړه څاڅکي د باران وو، خوب و خیال مې شرابي و. خدا دا څه کوي، څه ګورم، په ما کومه دنیا ګورې، بیا به کوم روایت وړمه، په کوم خره باندې سپرېږم. فرسوده دا امتحان دی، د برداشت کیسه ګونګۍ ده، حسن سازې زلبلې دي، دلته زما هوسي زړه کې څه بېهوشه غلبلې دي، د ایمان په کور کې غم دی، را پرېوتې استانې دي، چې په سترګو کې مې ویښ شو د جذبو د اور بڅری، لرې ناسته یوه مسته شور انګیزه، هر نظر یې نظرباز د نظرونو، بند خدای د درو بام په غلافونو، لکه ژیړه شوپرکه په ګلشن کې، په ناز ږدي قدم په تکو سرو ګلونو، د شیدو په ویاله ناسته د عیسی د در ملنګه، د توبو شراب څښلي د ثواب په اورکده دی. ما په داسې لارې بیایي، ما په داسې لارې بیایي چې ایمان پکې بایلمه، چې ایمان پکې بایلمه.